فیل نشته سٹین من زنه پویګم کنه دا بز څنګه په سٹین کې لګو مونږ ورزيږي نه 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 ورزي دا سٹین مې ودرګا دا سٹین د کنه د کې دا دا موبایل دا کابل کې ونه یو لاس سره بده خلاص کې دا سې دا بده سره خلاص کې د کې موبایل لاس دا وبند شي بس دا موبایل د کې نه اچ دل ده ها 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 وښلې والله دا خو ډېر ښه شی دی دا خو ښه شی به دا نږدې نه دا چې سوره چې غوې دا چې خلاصې دا خلاصې دا چې دا سوره چې غوې دا راستر شي ته تا وې لوړ وې بس تا ته دا وې لوړ ګیم کوا خامانا نظر کا ژوند دی اوسې آباد اوسې اے مړې د دې سر تعلق له مارا تعلق والا سندل دا ډېر خو راغله پته نشته نامې نه دې تعالی آباد اوسې دین ما دو آران نه آران نه دی باران بارام بھائی بارام مانا نا زڑگا بارام خبر او را سندل سٹین پرے دا کنا تو اس کلی تا کل رازی نزا مختم یاشتے کے بھائی قسم دے زڑا دی رانا وڑے بیخی دی رانا بیخی استال ہے زڑا تشا پانجرا گرزم تمہارا سے دل نہیں جاتا تم جھوٹ بولتے ہو یار یار کچ چا زړه نزی کنه پتا باندې چا زړه نه بیل لکنه نو بس دی پالو سی ته دی خدای ور وخی جی بس څه مطلب دی کی دومره تیری غنی دی ګوره دا د سی پالو سنه پالو سی اوس پدې پالو سی چې ما په جوخت کې نه ونه ورشه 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 وسیا دا څه ده آ کا شکل ما ته کاری چې تلان نه خط نه دا استری کړه بر نه دا استری کړه ځکه چې تبو لایو راځینو تاول چې د خلکو ته برنه واسه هم لایو راځي لاندې نه ښه دي ستري نه دي کم دي تو ګرا یا دا ګرا خط دي ستري نه دي دا خو لاندې نه خبره تا خو ستري نه ده کړه دا ولي کا بجلی نه وی کلی کې بجلی وی کلی کې کلی کې بجلی و دارا نه ير شو او ایست یو د سی پری کو دو بس ما ده پتا ولا ګندنا نو خو نه وای سری کنه بجلی لاړه ایست می پری خو دو مال لاله نه وخت ده نو ته چی ترته لاله چې نو وخت ته باندې تلم په حالت می کارو لکشان ته چا و دو غلط تلم چی تکي چی تکي غلط کوټ و ته وای غي څوک ته چی تتلې دلته بلټنګ وتا وای هغه کې د چا واده و غیلت نه خو چا واده مې بلټنګ ته تللم دلته د چا واده واده کې ته تاسو چا نه وویل مرګره کالیل تا خو شکل تا خو پردو نه خط نیم استری د نن دې نیم استری نه ده نه کنه ولالته و ته چا پی کرنه شو ستا و ته صرف او زه تکړه یا کنه زه تکړه یا تکړه خو دې د خدای نیک بخت ته به اخیری مال راځي که خیری اوس خو خسته شوی مم د خدای نیک بخت یو ګوره شنستر گیا دا څنګه خسته شوی چرمخیا ته خدا را وړي کې خپل پوت شلا بہت چھوٹا مو رہ گیا تمہارا بہت مو چھوٹا رہ گیا چھوٹا چوچا رہ گیا چوچا سمجھ گیا خندارا پور مکا در تیر اتر سیخ را تیر میرا میرا مطلب میرا تسا مطلب میرا تسا مطلب میرا مطلب دادا جی میرا تا مطلب دے لکه سړی بچی نه یم د سی کدو ګرځي زکه خو هم چې تکا دوی یې میرا تا زو والے کا دوی ما بس تا میرا سر کې د خان نه چارجر کار کوي خبر او تا والا بیٹری کار کوي کنه زما چارجر کار کوي ته زما تا بیٹری کار کوي بیا ها دا ما ته وایا چپ شا ګاډي وړي مو وایا لایب دا وختو باندې د استرینه دوه یې لکه دا مې تر سبا تر شل وکړو باران والم د سې شو
لامبه لامبه لی ندی سا دی وکل ترشل می وکو اترسا می ترشل وکو باران والم باران زکد سی شو شکیل وای کنا چیر ورخی چرمخیا سات پول گایز تا دیر چرمخای تاچه چوه تاچه چوه زی ما نمان تک ما تا لرام دا چرمخیوه خبر او رمانه د چې سات کسان د ګلونو یو خپل کسان د چې سات کسان د ګلونو راته ولي الا منډه زړګو زر کسان یو له 1200 کسان استي ورشي ولا سل کسان تي ورشي ما نه سات کسان د ګلونو ول زبو منم چې تاسو خلک ډېر مینا کوي چلو سات کسان وته ګلونو ول دلته زما لایب چلیږي نه تاسو به ګلونو چولي ها ته لایب نه چلیږي تاسو تصویر به خینه خته بالکل تصویر میں ختم شو گیا تصویر دکلاونه خلی کلا شروع استانیٹ کے مسئلہ ہے کہ جس کو واٹ کی پرکھ دیتا تا اپنے ایٹ کے پرکھ دیتا اپ کمر باندې نہ اس سب کمر باندې نہیں ان نہ استا پوچھ لے تو سگنل شین دے نو څنګه په کمر نہ زما زیڑ دیتا شین والله 1500 کسان 2000 کسان 1000 کسان خو ما سره نہ څنګه تا وای دلته ما سره 1500 کسان ناز دی پاته نه لګی چې وزر کسان خو ما سره ناز دی بس دارې کو ساګه ده دی شین خو زما هم دی دا وای به ستان نت کې شین نت کې سیګنل سیګنل شین نه لګ دی دی غا کا سیګنل شین دی ها سیګنل ها ها دی وران شاه دا ګډ والا نه ګډ نه دا لم نه لم به نه دا خرا وختان خاصا چې گیم د نو غټم اوس کنه پرشمنت بکې کنه زه خو پرشمنت وکړم که ما در نه گیم وړم به ته پرشمنت کوي کوم درته او تابیدار اوکې به هم زه هم تابیدار خاصا بس د سه پرشمنت د زړګا چې بس ما ته بل لزلی سترګوي خاصا ای زه سترګ نه وایم زه به تاسو ته بوزه سب سپېړه بده وایم خاصا سترګمو لاس پیرې را تا ایل بړو وای زه خو څو باندې پرشمن واړې دې ته کو ته چې قبر کې خم پروت وکړې زه بیا هم درته نه وایم چې قبر کې نه نه نو سه قبر کې خاصا د سر ته نه وای درې ځلې را ته قبول قبول وای بس زه ولې قبول وایم ټول نه وای ته وای نه خوري شه بچې شه قبول کنه وای چې شه قبول کا بس ما ته وای قبول ہے بس لکه مطلب زتا ل چې شه در کوم ته بس وای قبول گایز پلی کرو بس اسه را ته وای قبول نه اس مې کسی کو کیو بولو قبول ہے مچا نام را نتا ویږي مړی خو بیره نزی ته څه کلی کې خبر ډیر مچون وی شپې ټیم بجلی وی ته زره استیا خبره کوم ته رښتیا وته کر بجلی وی ما قسم ده د خلکو بجلی خو پرې داس ما 24 غنټه بجلی 24 غنټه د خپل کور مشتو خا ما خو پلان ده د خپل کور مشتو خا کنه څه شي پلان ده شمسې دا دغه پلان نه ده شمسې نو پلان نه یا شیشي چی او هغه پلان ده کنه شیشي ته کور خاطر ولا نه قبل یو ده او کور مې ده خدای نه یک بخت صحیح کور مې ده لا جوړ کړه وسه ټنګيږي مې چولا کمره مې ده سه جوړا کړه سه غاک پکې وګه وې مې چولا غوا غاک وی میچ لگو ما پرشمنٹ با کیسٹر کی مرو باسا 800 باندې سوک پرشمنٹ گئی ای بل تما ما دا واڑ تھنگ کی کنا چنگ چنگین او چو باندې پرشمنٹ دے وہ 5000 پرشمنٹ تنا ایر شوی دی کا آزا ور جا کے وے زڑ کا صحیح سب ارو کا دے وڑو پس کارا شم یا خدا واڑو نا چ پھٹ کے نا مم دل تا چنگ چنگ تھنگ کڑا میارا وڑ پر دی یو تنگ ما سوائی درتا راضی ماڑا بیدل تکڑا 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 کئی